یو وخت یو وړه کلی ته یو سړی راغی چې ډیر پوهاند و. هغه په خپل سفر کې یو ورځ په هغه کلي کې ودرېد چې خلکو ته ډېرې پوهې ورکولې. خلک ډیر خوشحاله شوي چې یو پوهاند یې لیدلی دی. یو ماشوم چې نوم یې حسن و د پوهاند سره ناست و او ورته یې وویل: استاد، ما ته داسې یوه کیسه ووایه چې زه یې په ژوند کې هیڅکله ونه هیرو. پوهاند وویل: حسنه، زه به تا ته یوه کیسه درکړم. یوه ورځ یو ځوان د ژوند له سختو مشکلاتو سره مخ شو. هغه خپل هدف ته رسیدل غوښتل، خو د لارې پر سر ډېرې ستونزې ورته پیدا شوې. خلکو ورته ویل چې ته به هیڅکله نه کولی شې خپلې ارمانونه پوره کړې. خو هغه ځوان هیڅکله له خپلو خوبونو لاس نه واخیست. هغه هره ستونزه له صبر او حوصلې سره حل کړه. کله چې هغه خپلو اهدافو ته ورسید، نو پوه شو چې سختۍ یوازې د یوې غوره کامیابۍ لارې دي. حسن فکر وکړ او ویل: نو استاد، دا کیسه موږ ته څه درس راکوي؟ پوهاند موسکا وکړه او ویل: درس یې دا دی حسنه چې هیڅکله د ژوند سختیو ته مه تسلیمیږئ. هره ستونزه چې راشي هغه یوازې یو فرصت دی چې تاسو ته خپلې هڅې او اراده ثابت کړي. کامیابي د مخلصانه کوښښونو پایله ده. حسن له دې کیسې څخه ډیر خوند واخیست او پریکړه وکړه چې خپل ارمانونه هیڅکله نه پرېږدي، که څه هم د لارې په اوږدو کې کومې ستونزې سره مخ شي.